چپدره مانوګي او ټپور د کونړ درې هغه ولسوالۍ دي چې د تیرو څو میاشتو راهیسې د وسلوالو طالبانو او داعش ډلې د خپل منځي جګړو شاهدې دي. تازه د دغې ولسوالیو په یو شمېر سیمو کې د حکومت ضد دواړو ډلو خپل منځي جګړو زور اخیستی. چارواکي وایي وسلوالو طالبانو د مانوګي ولسوالۍ د وډیګرام، اوردېش او قندارو سیمو کې د داعش ډلې د مشرانو څوارلس کورونه هم په اور سیزلي او دغه سیمې په خپل کنټرول کې راوستي. د طالبانو د داعش ترمنځ جګړه تقریبا د یو نیمې میاشتې نه راپدې خوا پیل شوې ده او دا جګړه کې منډې را منډې دي، کله داعش په منډو کې او کله طالب په راشا کې، خو زیاتې سیمې طالبانو د دوی نه نیولې دي او ډېره کمه ساحه کې دوی حضور لري. چارواکي وایي د ډاډمن امنیت په ټینګښت کې افغان امنیتي ځواکونو وښودله چې ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کېدو پر وړاندې د حکومت د مخالفینو ټول ګواښونه شنډ کړل او دغه ولایت کې خلکو ته د رایه چونې لپاره ډاډمن چاپېریال شته کړ. هغه ډله چې د پاکستان د اس آی جوړه کړې ډله ده چې لشکر طیبه ده، دوی په ټول قوت تلاش وکړه چې کونړ کې انتخاباتو بهیر په ودروي او یا مزاحمتونه جوړ کړي. په ورته وخت کې د کونړ اوسیدونکي د افغان امنیتي ځواکونو هڅې ستایي چې د ټاکنو په ورځې د امنیت خوندي چاپېریال رامنځته کړی و. د ولس لپاره امنیت د امنیت خپل امنیتي او دفاعي ځواکونو نه راضي وو، ډېرې هلې ځلې کوي او د قدر وړ دي. موږ د خپل امنیتي ځواکونو نه ډېره مننه کوو، ډېر په میړانه په توانمندۍ او په قوت او شهامت سره د خپلو مرکزونو او د ولسونو دفاع کړې ده، امنیت یې ساتلی دی. د کونړ چارواکي زیاتوي چې دې ولایت کې به د داعش او وسلوالو طالبانو په ګډون د حکومت ضد نورو وسلوالو ګروپونو د ځپلو په موخه ځانګړي عملیات ترسره کړي. قذافي مل، انعکاس راډیو تلویزیون، کونړ.